سندیکن د سټیپ سمیت په رن اوټ کولو کې غلط شو او د خلکو د مسخرې وړ شو. سلام لیدونکو، ستړي مشئ، ستاسو پام راګرځوم د جالب خبر ته. د سریلنکا او استرالیا ترمنځ دوهمه شل ورځې لوبه د اکتوبر په 10مه نیټه د چهارشنبې په ورځ په برسبین ښار کې ترسره شوه. سریلنکا 1900 کې د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره 111 منډې وکړې. استرالیا دا هدف په 1900 کې د یو لوبغاړي په سوځېدو سره پوره کړ او سریلنکا ته یې په 9 وکټو ماتې ورکړه. سټیپ سمیت له وارنر سره 1 ډاون کې ملتیا کوله. سریلنکي بالر لاکشن سندیکن 15 اوور پایل کړی و. ډیویډ وارنر مخامخ شاټ ولوبه و او بال په نان سټرایک وکټ ولګېد. دا مال سټیپ سمیت له کریز وتلی و او غوښتل یې چې منډه جوړه کړي، خو د ډیویډ وارنر شاټ وکټ راونیو او له هغې وروسته بالر سندیکن بال په کیڼ لاس کې ونیو او وکټ یې په ښي لاس وویستله. سمیت ځان کریز ته ورسوه او لوبسر هم اوټ ورنه کړ. له دې وروسته سټیپ سمیت په لاکسن سندیکن پسې ښه ډیر وخندل. کله چې کرکټ کې داسې واقعه یا پیښه رامنځته کیږي، بالر باید بال په لاس کې ولري او بیا بال له وکټ سره ټچ یا لمس کړي او وکټ وباسي، بیا رن اوټ حسابېږي. خو که بالر بال په یو لاس کې نیولوي او وکټ په بل لاس وباسي، بیا رن اوټ نه حسابېږي. نو سندیکن همداسې تېروتنه وکړه او سمیت رن اوټ باد شو. له هغې وروسته سمیت 53 نه سوځېدلې منډې وکړې او سریلنکا ته بیا ستره ماتې ورکړه.